لانډه مې نه کړله اوږدال یاره لانډه مې نه کړله اوږدال یاره او ستا د بېلتون کږه وږال یاره ډېر ښه خو ما پکې ښه د زړه نه کار وکړلو ما پکې ښه د زړه نه ما پکې ښه د زړه نه کار وکړلو د چا کوڅې له جوړېدال یاره ډېر ښه مننه ما پکې ښه د زړه نه کار وکړلو د چا کوڅې له جوړېدال یاره و هغه وخت هم د چا د زړه نه وځي هغه وخت هم د چا د زړه نه وځي و چې زوی په زوی به بندېدال یاره بیا یو مننه هغه وخت هم د چا د زړه نه وځي چې زوی په زوی به بندېدال یاره او خلک دې تر خپو لاندې کوي بیدار شه خلک دې تر خپو لاندې کوي بیدار شه او په یو حالت خو وي پرتال یاره مننه او خلک په سلو نظریو ژوندون کړي خلک په سلو نظریو ژوندون کړي او د یار نیولې د یوال یاره ډېر مننه او غزل دی چې او پریدوله کې دی چې پتلو به مې خفا شه غاټ نقصان ویله وکم پتلو پتلو به مې خفا شه غاټ نقصان ویله وکم دادا مو خر ته ما لږه تاوان ویله وکم ډېر ارڅا کنه چې دواړه سې وګرځو په غره کې ارڅا کنه ارڅا کنه چې دواړه سې وګرځو په غره کې ګورګورې او پرګړې او غزون ویله وکم ډېر مننه ارڅا کنه چې دواړه سې وګرځو په غره کې ګورګورې او پرګړې او غزون ویله وکم پښتنه مې ته وکړه که زه مړ شوم ته به څه کې پختره مې ته وکړه که زه مړ شوم ته به څه کې نو ویل نور به څه وکم میلون ویله وکم ډېر ښه پختنه مې ته وکړه که زه مړ شوم ته به څه کې نو ویل نور به څه وکم میلون ویله وکم په جانانه کلیواله په سرلای دې مېوې شویې جانانه کلیواله په سرلای دې مېوې شویې ارڅا چې خوړ ته کوشو لګتي تون ویله وکم ډېر ښه مننه جانانه کلیواله په سرلای دې مېوې شویې ارڅا چې خوړ ته کوشو لګتي تون ویله وکم او چې ویې کړو انکور د خپلوالې مور ورته وویل چې ویې کړو انکور د خپلوالې مور ورته وویل د یاره خو پیرې پورا بون ویله وکم ډېر دادا مو خر ته ما لږه تاوان ویله وکم